زم د جون مقصد الله راضي کول الله په جندل الله بندگی کول الله ډیر لوی ذات دی طاقتونه والے دی قدرتونه والے دی ټوک ټکاله د پرنیو پیدا شوی د الله د رضا د پر پیدا شیو د الله بندگی وکړو د الله په مونږه احسانات دي مونږ له سرستل ګرا کړی لاسونه خپې را کړی زمکه را کړی رز شپې را کړی جون دی را کړی د خوراک څخه اکسیجن پیدا کړی د سوچ د پاره راته یو نظام مخامخی خې دی د انسان د جون مقصد الله راضی کول الله پیجندل او الله جل جلاله چې په کومو خبرو باندې خوشحالی کی هغه کول داسې جذبې ته الله جل جلاله ګوري چې زړه کې څه جذبه راځي د سوچ څه دی زړه کې خیالات څه دي زړه کم طرف ته مایل دی زړه کې کم شی کم خواهش غالب دی د الله مینه محبت غالب دی د الله د رضا جذبه غالبه ده شلیدلې جامې دي تک تور دي د ونې د کمی